ahora mashallah de grave. السلام علیکم زه رئیس خان يم او تاسو لا پنوی ویلا کې هر کلی ویم نن زرا غلی ما ضرور کور ته ما سره ولاړ دی حیات خان د نن پروگرام جوړ کړی د ختم القران والد سه پسې به یو دیک پخوم نو ما ته ویل الله راشه نو رالو هغه ختم پروگرام ته نو راځه تاسو مونږ سره اوسه وګور دا مخامخ به تاسو تخکاری دا زما ضرور کور دی حیات خان نو دلته کې د ختم پروگرام دی نو سره لو دلته کې ورزو ګورو چې څه پروګرام دی ماشاءالله ګوره ختم لا کسان راغله په خیر راځه ولې یوازې رالې شازیب ده؟ شازیب مرا وستو ډیر مینت نو تو کو خو یره نه زما شرمېدو ها ها خو بلار څنګه ده خدایم خدای ارانه وو هغه به ګرمي ده بس ځکه ارانه موسم ده ګرمه ده کنه تاسو خیر اله الحمدلله نور وخه بس کی شکر ده دا د آیات کې د پروګرام نن د ختم پروګرام ده ها نو دیګه په خول رالو موږ درا شمو هم پکې شامل شو دا نور کسان هم رالو خبره ده الله دې آیات له بیګار ان کړو ها وی والي سه پسې چې ګم دینو وی ختم کوم وي سبا پروګرام د ویرا شخه مخه خخه خبره ده خخه خبره دي خخه خبره نور سکه نه بل خخه خبره دي لګا ماشا الله ختم شو وګوره ماشا الله دې ګراوي تاسو ته مجمع ڈکی ہے مسئلے کے لیے گیا چھوڑا دوبارہ دوبارہ بولا بھی آج پہ پوری سارے کا مجبوری سوچتا مجبوری سارے کا سره شیر ولی دی سیف الله دی دانیال رو دوری جو وسلی لکه دانیال دا کم خوڑه گاونډیانو سره گاونډیانو کې ورکه ها ماشاءالله دې ټولو گاونډیانو باندې وي شخه او بیا ګوره مالم مج مرکه سره زدي ير شم صحیح ده کنه صحیح څنګه چل دی لکه کاشان خان خیر دی جوړي
روجي دیو خوڑے کنا مزیدار ہے گرمی خونه وڑے را گرمیشتا روجي دیو خوڑے کلے کی دیر شی دیو خوڑے لگے دیو خوڑے او بدی ور پاسوس کلی کنا زبر کسان نستیا احسان الله دے شیر علی دے ما پغه شیر علی خدا سے خج په دوباره باندې خوره کسی صاحب دے تو خو پر موږ سره پینډه کې شامل وکنه او دراج محمد دے ایاس خان دے سیف الله دے اته ورته په کله کې ابراهيم خان دلګه تاسو جو خوره ابراهيم خان کنه ها مزیدار دی ها او چرګ مو خوره کنه سر پروتي دی خوره چرګ مو خوره نو تیز تیز وای کنه چرګ مو خوره گرمی والو کون تک آ جائے موسم او خیر بیا ہم نے گزارا موسم گزارا کہیں باران سے ہوئے گا صحیح اللہ نے خیرات قبول کر ہاں ستن سنگ علاوہ نے خیر دے روی دیو پڑے گا نا آو جو میں مزے دار ہے رسکری ہے کہ نا پکی چڑو میوے چولے ہاں کو کھے دی شوی ہاں ہاں ماشاءاللہ اور تم رسکل نہ رالے کہ نا کور نہ رالے کور نہ رالے ہاں ہاں نند سکول چھٹیاں دے جو کہ نا سکول چھٹی ہاں دا جوان پاکستان کستا سنم دے ماز تیز ہوا ہے کہ نمڑا ستا خوما لگا خون افکاری ہے ماز ماز آلے کہ دا ماز دے گورا مازم ختم ترا غلی تا رجوع خوڑی کنا تیز ہوا ہے بے آو یا نا کنا یا آو پتہ دا رہی بے وہی خان دے صحیح شو ہاں لگورا ماشاءاللہ اګړ کسان نستی روټل دی کې مستر ویرونه دی سفرونه دی او ګور دا نستی ته خې مجره را سوک سوک دی او بیا دی په ویډیو کې خبره نوړم کتی شي چې بي څنګه خوراک کې کړي دي او ګور دې سر نه بوال نو لکه دا چې ګم دی نو دا سنان خان دی سنان خان دی خو ګور کنه وسره خو کې نستی ارسلان خان او وسره ګور حمزه دی او اسپندیار دی اسپندیار لا څه پتو کنه یار او وسره چې ګم دی نو ګور دا حسنې دی نه حسنې د سکول نه راځي سر ماشاءاللہ تکم جیسا پکو ہے ایزائیہ ڈگری کالج رسال پور اخ ماشاءاللہ اوپر وسرے تیمور خان دے او وسرے چھ کم دے لگا ستاس نوم دے شایان خان شایان خان کنا او دا وسرے کاشان خان دے کنا علی کتا سولی خان دے کورتا احسان دے دا ابراہیم دے او آغا چھ کم دے نو وسرے لگا ستاس نوم دے تخبل لوم پخبل ہوئی جوزری دانیال دانیال علیکم دا پسکول کی کمانڈر ہم لگے دے لے کنا لگا ماشاءاللہ ماشاءاللہ رجو بار کے سے ویلے کنا دس کلی دی کنا مزیداری دی دس وکرا دے نظری نو تا دی وی ور سو ہے کنا سنگ دی مزیداری دی ماشاءاللہ تسو اسپانیال مزیداری مزیداری ا داس دې لکه راشه ته وګوره دا پکې رو دی نه ده الی کرو دې تخپل لوم پخپل او خاستا سنوم نه تیز وای کنه ه پرینا لاس تر کا سنوم نه دې او دې نه او دې نه کرو دې نه ه او ته سبق وې ا پسویم کې ه وان کې تا چې مخ کې ماته زکی کې ما 3 کې کې 1 کې 1 کې او ته څه ویتاله څه درځي ته وایې څه پوي مو آیا ها ا دا روټه سپور اخري ها تا رجو خوړې کنه ها ا پوري خوړې مزیدار وي انور دې سو خوړه چر دې نو خوړو ستاني خوخه روټه ته سپور اخري ستا سپور اخوخي ها اور ادا پکې الوشتا الوشه ترجو خوړې کنه مزیدار وي اتم سپور روټه خوري کولې ته ترګارې سره نو خوري روټه دادا سی خو خیه ها نو ګور دادی کورس نوې جوړ کړې دې دیوال له پکې ګور مختلف غونډه کې رنگ ور کړې
ما شاء الله ده بكي ديزاين كده ده مرم زال لفاليك ده كده ده وقر محا مخناس ده لكا خورا خير ده بڑا مشار بيگا ده خورا كشي ده هر سڑه ده خبلی سي خورا كي نا رات هم وای کنه څنګه دی روزي مدداري پر سوي کنه ها دی خو مال وګوره رات هم وای کنه یا شروي کنه جی ولا امر اخي ماشاء الله دا وګوره دی ولا په خیر اخي خیر خیریت ته کولی لیټ نشوي ها سمره ته مصروف به سر او کنه راځو ته نشته او ته دې سنوم نه لګا اے نورین یہ فقور نورین دا پکل کہ نورین دا دم ختم ترا غلی دا یہ فقور دا جیجو خوڑی کنا نورین اے دا جیجو خوڑی جیجی دیو خوڑی او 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 ته مزیداری پخړی دیو غره پوری پخړی دی پوری غره خطر اسکولی پکې میوه دا چھڑا دا پکې نو مزیداری غره ډی ټیسټی دی نو زه امید لرم دا ویډیو بس تاسو خوښ شوی نو دا سبسکرایب کې لایک کې او ډیره ډیره شیر کې او بل آئیکن دا ماول به یاره او زه رئیس خان غواړم تاسو ته اجازه چکم سے خوشحال ہو سے ہم پخبر دعاگان کیا ساتھ السلام علیکم.